په قیامت کې د رمضان دعوا او جګړه. د مینا په موقع باندې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته فرمایل کله چې د قیامت ورشي او زه د تلې د میزان سره ولاړ یم نو زما د امت یو ځوان به راوستې شي، ملایکی به د مخ او شا وهي، مخې طرف ته به وهي او شا طرف ته به ملایکی دی وهي، دا به ما پوری اونخلی او به وایي اے محمد صلی الله علیه وسلم ستا په ذریعہ مدد حاصلوم د الله تعالی نه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې زبا فرښتو ته وایم اے زما د رب فرښتو د څه ګناه ده چې تاسو دې د مخې او د شاده طرف نه وهي. فرښتې به وایي د رمضان میاشت موندلې و د پدې کې د الله جل جلاله نه فرمانی وکړه، توبه یې ونه وستا، نو الله جل جلاله نه صفه دې ونیولو. زبده ته وایم هل قرأت القرآن، آیات قرآن کریم لوستله؟ دی به وایي ما لوستله وو خو بیا مې هیر کړی دی. زه به ورته وایم بئس الشاب انت، ته یو ډېر بد ځوان یې، دا کس به ما نه پرېږدي او نه به فرښتې دی پرېږدي. بیا به زه د الله تعالی نه د ده دپاره شفاعت کول وغواړم. الله جل جلاله ته به وفرمایم الهی شاب من امتی، اے الله دا زما د امت نه ځوان دی. الله تعالی به فرمایي اے احمد د د سره جګړه کوون کې ډیر قوي دی، یعنی په د باندې چې چا دعوه کړې ده هغه ډیر قوي دی. زه به عرض وکړم اے رب د د سره جګړه کوون کې او په د باندې دعوه کوون کې څوک دی، زه به هغه راضي کړم. الله تعالی به فرمایي د د سره جګړه کوون کې د رمضان میاشت. نبی علیہ السلام فرمایي زه به فرمایم زه هغه چانه بری یعنی بیزار یم چې د هغه سره جګړه کوون کې رمضان وي او چا چې د رمضان عزت نوی پیژندلې د هغه سفارش به څوک وکړي. الله تعالی به فرمایي زه هم د هغه چانه بری یعنی بیزار یم چې ته د چانه بری، بیا به دا کس جهنم ته روان کړی شي.